او ستا په عشق کې چې دانش تر سو کمال مندلې نه وي تر هغو به هر کمال پسې کمال ته غاړې وځي. نور په هر څه کې اول یم خو بس دلته مې کور ډنګ دی. نور په هر څه کې اول یم خو بس دلته مې کور ډنګ دی. زه چې شل جنان ته نیسم او رقیب نیغې سل رکاږي او ته چې تل ورسره خان دی دا د پی مجنون دی پوی کړه اخر ولې ستا کوڅه کې په ما سترګې تل رکاږي. غزل مطلب عرض ده ستا د خیال کاږه وږه کته مې خیال ته غاړې وځي. ستا د خیال کاږه وږه کته مې خیال ته غاړې وځي او شوخ د زړه چې مې هر حال کې داسې حال ته غاړې وځي. او د سیاد دامونه ویني د همت مرغمې ګوره د سیاد دامونه ویني د همت مرغمې ګوره مخ په وړاندې پکې نهلي مګر جال ته غاړې وځي. او سرحیه د انانګو دی د شفق لمنې سرې کړې سرحیه د انانګو دی د شفق لمنې سرې کړې راشه وګوره افتاب دې هم جمال ته غاړې وځي. او شعر د دامنم چې ستا د حسن ناوې کلکه پښتنه ده سګر صاحب دامنم چې ستا د حسن ناوې کلکه پښتنه ده او ما چې وویني له شرمه ځکه شال ته غاړې وځي. او د نظر امام مې پاسد د سجدې په غرض لاړو دانش صاحب د نظر امام می پاسد د سجدې په غرض لاړو ستا د ورځو په محراب کې شینکی خال ته غاړې وځي. او د نظر امام می پاسد د سجدې په غرض لاړو ستا د ورځو په محراب کې شینکی خال ته غاړې وځي. او ستا په عشق کې چې دانش تر سو کمال مندلې نه وي تر هغو به هر کمال پسې کمال ته غاړې وځي. ستا په عشق کې چې دانش تر سو کمال مندلې نه وي تر هغو به هر کمال پسې کمال ته غاړې وځي. ډېره مننه ډېره شکریه.